السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته افسوسناک خبر مه تراغلی دی چې نومان خکل ځوان ډیر بې درد سره قتل شو او په څه وجه قتل شو ملګرو د نومان دا سوچو چې زه خپل غریبی ختم کړم او د خپل غریبی د ختمولو لپاره د یورپ د غلا لاره استعمال کړله او په هغه دوران کې هغه په ایتلی کې ډیر بې درد سره قتل شو اوس دلته کې موږ پلار په چغو چغو جاړي او انصاف غواړي چې موږ لري خپل زوی راولی نو ملګرو کو تاسو ځان د دینه پوره خبرول غواړي چې دا واقعه څنګه را پیغه شوه نو زمونږ د دې ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلی بٹن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی ملګرو افسوسناک خبر مخې ته راغلی دی چې د مردان کاټلنګ ښکلی ځوان نومان چې ایله 15 کاله عمر و په نهم کې سکول ویلې خو چې کله یې خپلې غریبۍ ته وکتل چې زما پلار خو دښه چلی او ډېرې په سختۍ باندې پیسې ګټي هغه دا سوچ وکړو ته خو بس بس ته زلمی شوې په ځان کې جوش راوله او خپل ملګرو سره یورپ ته پغلا باندې روان شو ایله د کونه دوه میاشتې شوې وو چې پغلا باندې تللی وو او په یورپ کې چې کوم په ایټلی کې چې کوم غټ ځنګل دی په هغه ځنګل کې پروت دی او ځناور وخوړو او دلته کې مور پلار په چغو چغو جاړي نو ملګرو موږ ټولو دا سوچ پکار دی که موږ ځو یورپ ته نو موږ له پکار دی چې موږ په لیګل طریقه لاړ شو که موږ انلیګل طریقه اختیار کړل لکه څنګه چې نومان په ځنګل کې ځناور وخوړو داسې به موږ هم وخوري ځکه چې نن سبا زموږ ملک غریبي ده بېروزګاري ده روزګار نشته ډېره ګراني ده او هر ناجوان په دې کوشش کې دی چې موږ ځان صرف درې ټایمه روټۍ وګټو او خر ناجوان خپل سر خو ورکوي د روټۍ لپاره ځکه چې زموږ ملک بېروزګاري ده ګراني ډېره سیوا ده او ګذره ډېره نه کېږي نو دې نومان غریب هم دغه سوچ وکړو چې زه خپله غریبي ختمول غواړم خو نومان ته دا پته نشته چې ته غریبي نه غریبۍ خو ته ختم کړې نو ملګرو دا زموږ ویډیو بس تاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسی السلام